السلام علیکم، امید لرم چې ټول تاسو ټول به روغ جوړ او خوشاله وئ. تو نن یو نوی ویلاګ سره زه عبد الوهاب او روان یو کوهار ډیم ته او د خلاص سیاران دی را سره نو پیکنګ میکنګ کیږي او دا کس لګیا دا کوم بل ته نشته کوهار ډیم کې کسې حساب ده بس پیکنګ میکنګ کیږي او د ګاډي انتظار ده او دا ځوانان بالکل داسې ریډي دي. هلا کو ودی تر وانه یو چکرتا ان شاء الله تمه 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 سایډ گرین ردی الک کبر مو تان تر ریډی ابھی تو سٹارٹ ہونے والا ہے بس تو اسے سے پروگرام ریڈی کا کنا پروگرام مخلا سٹکا دا وزیرو نے دا گیدرنگ دا مطلب وزیر ڈے وزیر نائٹ دا نہ نہ نائٹ نہ ڈے ہاں اپوزیشن دا سویدا پاری مٹھول کلا سولتا مو انویٹیشن ور کڑا وجه سکھ خرط لای شیر سیدا بس صحیح دا آ کیمرامین تا شو بس ای مو طرف نے توڈی ہے مہربانی ایڈوانس کی تھینک یو تو تاسو دیو خبر پروگرام تا ارنج کر پلیز ویلکم یہ تھینک یو کفن د پختنو سرا خخم کملا خپل جامو سرا من کئی کفن د پختنو سرا زپخ دا بس یاران دی الکه څنګه مزل څنګه تنگ واخو نه شوی ډیر خوندی او کو والله چې دومره خوندی او او څنګه کټینګ اپیرا ویله ته پریا خایګا څنګه یاره خدا نور اور کی بس انجمنٹ کو نه تکړه قربانی قربانی د خدمت بل خپل کار کړي خسته خسته دل ربا خپل مرزا زما د یما اج دها فرما مینا او وفا یا تیار یم یا یمور یا ایریا سلام با سوز ولو سوز دل زما جون زما دنیا خیستا خیستا دل ربا خوالا مرازا زما دیما غاج دها فرما مینا او وفا یا تیار یم یا یمور یا ایریا سلام با سوز ولو سوز دل زما جون زما دنیا Thank you.
ليس كلمة لقروها لما جو بدر هذا خليك بتعور دل ربا خوالا مرا زازما دیا ماغاج دها خرما مینا وفا یا تیاریم یا یمور یا ایرا یا سلم با سوز ولو سوزی دل زما جون زما دنیا خیست خیست دل ربا خوالا مرا زازما دیا ماغاج دها خرما مینا وفا یا تیاریم یا یمور یا شيخ دي
Atifa توها سنجيد بھائی سنگو پروگرام سنگو بس ڈر پانی ہو کو بندی بس ڈر صحیح ہو پروگرام ڈر زبردست کولی ارینجمنٹ سے کڑو بس تاس ٹول بنو اور کمیونٹی وار تھینکس سو مچ توها شہید بھائی سنگو پروگرام سنگو پروگرام پڑے کولے ہو شو اور دی کیم یو آئی ٹی ایس پہاڑ پر سم ریسٹورنٹ کا وہ شرکت کو کرے ماشاءاللہ اور کلا کلا دا اچھا ایکٹیویٹی کے اول پر کور وی ریسٹورنٹ ریفریشمنٹ کا بارے بالکل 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 سنگو پروگرام سنگو شعر پروگرام والا ڈر ہو ڈر کو سر پہ سنا ڈر مزہ ہے تو سو ہے دو بار کے سو ہے دردی بار کے وہ ارینجمنٹ بار نوجوان نسل جو کم زیادہ فائدہ اخلی سنا مزے دے کہ منی تا جو تخت زکو